अस्सलाम वालेकुम تاسو څنګه خیر ټیک ټاک بالکل د سن تاسو زه او ټولوکا اپلیکیشن دی یو اپس دی ملاوي پلی سٹور کې هغه خیمه کوالټیز مطلب ان دا موږ د لپاره استعمالول څنګه دي نو دا ملاوي پلی سٹور کې ګوره موږ سرچ کوو ټولوکا صحیح شو دا اپلیکیشن ګوره ما ډاونلوډ کړی الریډي مانه ګوره اپډیټ هم غواړي چونکې ما سره شته دی او زه د موبایل طرف ته مطلب ان اپلیکیشن اوپن کوم دیکھ آلریډي ما جوړ کړی دی اکاونټ صحیح شو تاسو پکې اکاونټ جوړ کړئ جیمیل او دا اپلیکیشن به څنګه استعمالوو موږ او دا څه دپاره دی او دې کې څه کول دي آیا دا ریل دی که دا پیک دی صحیح شو ملګرو تاسو ته مکمل تفصیلات در کوم دا ویډیو تاسو سره اخره پورې وګورئ ګوره موږ سره کوم ایپس دی اپلیکیشن هغه اوپن شولو صحیح شوه دلته ګوره موږ سره دا وټرا ګوره دی خو ګوره کوم بره لین دی بدین کلیک دلته ګوره ما سره 0.8 ما ارنینګ کړی دی څه باندې ما د فرنټ کیمره باندې نو ملګرو تاسو دا اپلیکیشن مطلب ان ستاسو والا څومره ډیټا ده هغې کوم هغه دی دا څه ته ویډیو ده یا دغه شان دی پکچر دی دا ستاسو نه غواړي تاسو له داسې آپشن درکړي چې دې ځای کې تاسو اپلیکیشن مطلب یې سوري دی کې دلته تاسو یو پکچر سلیکټ کې دلته دغه شان سلیکټ کې نو تاسو دغه مطلب یې پرسنل ډیټا غواړي نو د دې استعمالول ښه نه دي زموږ دپاره مسلمانانو دپاره نو دا اپلیکیشن دا ښه نه دی صحیح شوه دا ما مکمل وکتلو دا اپلیکیشن ښه نه دی او وټرا پروف بالکل ورکوي وټرا پروف هم دله به ښیم زه او وټرا ورکوي خو چونکې د استعمالول زموږ دپاره ښه نه ده ځکه چې دې کې تاسو نه یو پکچر غواړي چې هغه د ویستو نه بهر وي دغه شان دي تاسو ته به ډېرې ویډیوګانې په یوټیوب باندې راغلي وي دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ خو زه ته وایم چې دا اپلیکیشن مه ډاونلوډ کړئ په دې کې خپل جیمیل مه لاګین کوئ نو ګوره دلته کوم 0.5 ورکړي دلته $0.60 ورکړي دي نو دا تاسو ته میلاویدی شي او دغه شان تاسو په ورځ کې $3 $2 $5 پر تاسو اخیستی شي خو چونکې دا زموږ دپاره اپلیکیشن دا زموږ دپاره صحیح نه دی دې کې تاسو نه غواړي بچاره تاسو خپل موږ ته کوم ډاکومنټ دی یا دغه شان پکچر دی او دغه شان نور داسې میټیریل تاسو نه غواړي چې هغه د ورکولو نه وي نو ملګرو که چې تاسو د پیسو ګټل غواړئ نو ما جوړ کړی ویډیو کلیپ کلب دا ډېر زبردست ایپس دی اپلیکیشن دی ډېر زبردست تاسو دې نه ارنینګ کولی شئ دلته ګوره زه ګوره راوړم فرنټ کیمرا صحیح شوه تاسو دې اپلیکیشن ګوره دلته ټیک ویډیو یور سیلف آن د فرنټل کیمرا تاسو مثلا یو منټ ویډیو تاسو ځان نه وکړئ تاسو له به 0.8 میلاویږي نو ما دا هم راکړلو ما دا اوس انسټال کړلو سوري ما دا اوس ویډیو کریټ کړل نو څنګه چې اپلوډ کړل ما ته $0.8 راکړلو نو تاسو له هم درکوي شي خو چونکې دې کې نور دا ګوره آیډنټیفای ولیټ کفن کوډ دا تاسو نه ویب سایټ مطلب یعنې ویب سایټ والا کوډ غواړي هغې نه بعد لاندې بل یو هغه دی د آپشن دی چې هغې کې تاسو نه بینک اکاونټ غواړي نو دغه شان نور آپشن داسې دي چې تاسو نه پکچر غواړي سیلف غواړي دغه شان بیکګراؤنډ بالکل ختمولو والا یو پکچر هغه تاسو نه غواړي نور هسې پرسنل ډیټا تاسو نه غواړي نو دا اپلیکیشن خپل موبایل کې انسټال نه کړئ صحیح شوه دا ټولو کا کوم اپلیکیشن د مه انسټالوي به تاسو زه ښیم د پروف هم ښیم چې وټرا تاسو دا پروف کولی شئ که نه ښه ګوره ملګرو تاسو زه وټرا ښیم تاسو زه څنګه کوئ وټرا ګوره دلته سیمپل کوم د 3 لاین دی 3 لاین تاسو په دې باندې کلیک پکې صحیح شو هغې نه بعد دلته ګوره ما سره ایډ شوي دي ډالر هغې نه بعد دلته ګوره مای مني مطلب زما پیسې تاسو په دې آپشن باندې کلیک کړئ باقي نه بعد تاسو له ډېر آپشن درکړي د بینک والا صحیح شوه دلته ګوره اسکارل دی د هغه نه بعد پینیر دی او پیپر دی دغه صرف نه صرف یو کار کې پینیر دی دا یو کار کې دی کې تاسو خپل اکاونټ نمبر نه ورکړئ بینک والا تاسو په دې کې د جیس کیش په ذریعه باندې تاسو دغه بل لینک کوئ شي تاسو دا جیس کیش تاسو کله اپن کې اوس چونکې ما سره جیس کیش نشته دی په بل موبایل کې تاسو څنګه اپن کې تاسو دا آپشن کې پینیر اکاونټ صحیح شو تاسو هغې نه کلیک هغې نه به لینک کاپي کې تاسو دې کې به پریس کړئ نو ملګرو دا اپلیکیشن مطلب وټرا پروف دی بالکل وټرا ورکوي خو چونکې دا استعمالول زموږ دپاره صحیح نه دي نو ملګرو که چې تاسو ویډیو خوښ شي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او دغه شان دی نور ویډیوګانو کوم بیل آیکن دا هم پریس کړئ نو خپل ځان خیال ساتئ د نیکسټ ویډیو پورې درنه غواړم اجازه د الله په امان